اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ALD نیوز سره ابو وصال اظهار الله تاسو په خدمت کې حاضر یم. ګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو ته پته چې روژې مبارکه میاشت ده او په دې میاشت کې صدقات او خیرات د اجر نه خو تاسو ډېر ښه خبر یئ. نو موږ له پکار دی چې د خپلې معاشرې یتیمانان، غریبانان او مسکینان د ځان سره په خپلو خوشحالو کې شریک کړو. په دغه حواله سره زموږ نننی پروګرام دی، نو راځئ موږ سره. سلامونه، نیکی هیلې او احترامات د ALD نیوز کتونکو. څنګه چې تاسو ته زما ملګري ابو وصال اظهار الله ووی چې د روژې بابرکته میاشت ده، په دې میاشت کې د خیرات، صدقات او د اجر نه تاسو ټول خبر یئ. موږ له پکار دي چې د خپلې علاقې د دغې خپل کلي دغه غریبانان پروګرام هم د دغې لړۍ یوه کړۍ ده. نن تاسو زما سره لیدی شئ. زه د خپل کلي خانپور پوری شا کې دا مهال ولاړ یم او دلته موږ چې اوس کوم ځای ته راغلي یو د دغه ملګري خواله د ده نوم رضا خان دی. کوشش کوو چې د ده سره یو دوه خبرې وکړو، تاسو ته یې وښیو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خپل نوم زمونږ کتونکو ته ووایه، ستاسو څه نوم دی؟ زمونږ نوم عبدالرزاق خان د دې ځای اوسېدلی، بل ضلعې بدلې شوي. دا خو د هر یو سړي خپل خپلې ضلعې خپل چرمین پورې ده که نه، دا خپل چرمین خپل قابو پورې ده، او بل خپل روزګار دا بېروزګاري لکه مشینګري دا ده. دا نه ده چې یو مشینګر تو د انسان نه یو بجلیګر جوړ کړي او تو هله وهله په هغې باندې دا لکه خامخا نوکر پیشه ته دا دوباره لکه د فوج نوکري دا لازمي ده، میټریک پاس دا ضروري ده. او نور دغه پیداوار دغه لکه دا افیم یو شخص رپیار ده دغه ښه پوهېږي. صحیح ده، ټیک. لکه نان پړه نه دی دا پړه ستا واړه شته وروره؟ یو رپیار یو پیشه لکه دا د کابل په پیشه باندې دا یو هوایي دپاره. صحیح ده. دغه زمونږ ورور تاسو ډاکټرۍ ګولۍ تخت ټوکۍ هډلي. صحیح ده. زمونږ دغه ورور تاسو لیدی شئ، دغه ستاسو در مخې ده چې هغه دا صحیح ده چې زما هغه خپل دماغي توازن هم بایللی دی. دغه خبرې تاسو اورېدی شئ چې هغه د دنیا د مافیها د حاله باخبر د روژې په دې بابرکته میاشت کې په خپل غم کې مس پروت دی. هغه دغه زموږ ورور بچي هم لري، د هغه خپل کور هم دی. نو دغه د روژې په میاشت کې چې د هغه دا حال دی، هغه په کټ پروت دی، هغه د دنیا د حال نه ناخبره دی. د هغه د دغه وړو د روژه ماتي به څه حالي؟
دغه تاسو په خپل احساس لرلی شئ. نو درخواست مو دغه دی چې دغه د روژې بابرکته میاشت ده او بله دا خبره ضروري ګڼم چې زما دا ورور چې دی دغه که تاسو لیدی شئ نو د ده لاس ته زنځیر پروت دی. دغه په کټ کې که زما کیمرامین تاسو ته وښیي نو دغه د ملګري دا خبرې خو تاسو په خپله واورېدې دغه څه حل دی دغه ستاسو د کیمرې په سترګې لیدی شئ. خو زه اریان دا یم چې دا ماشومان چې د رضاخان په خپله دغه حال دی او د دې ماشومانو د روژه ماتي به څه حالي د دوی د خوراک څښاک بندوبست به څنګه وي. زه خو په خپله اریان یم. نو د رضاخان دغه حال دی چې د هغه لاس ته زنځیر پروت دی چې په ده باندې کله د بیمارۍ هغه وخت راشي نو د ده حالات نور کیږي. د هغه خبرې خو تاسو واورېدې د دنیا د مافیا د حالاتو نه بېخبره. نو زه خواست دا کومه چې د دې ماشومانو مونږه چې په خپله تاسو ټول خبر یئ چې ماښام روژه ماتي ته کینو نو زمونږ په دسترخوان باندې لس قسمه انګولې او سالنونه پراته وي. نو که مونږه د دغه یو وخت د روژه ماتي دا پیسې د دې غریبارانو د دې رضاخان د زامنو له ورکو نو زما خیال دی چې دا به د دنیا او د آخرت ګټئ. بل زه دا خبره کومه چې زمونږ کم سماجي تنظیمونه دي د دې معاشرې کم شتمن خلک دي کم حکومتي چارواکي دي که هغه د رضاخان دغه حل نه ګڼم چې چاته ورسي خو که د الخیام نیوز چینل نه چېرته چارواکي یا حکومتي واکدارانو ته دا پیغام رسي زما نو دغه حالات تاسو وینئ که د رضاخان د حکومتي سرپرستۍ کې یا د سماجي تنظیمونو لخوا د هغه د دغه دماغي توازن که علاج وشي نو دا به نه یوازې د دنیا او د آخرت ګټئ بلکې دا ماشومان به هم سبا له د چا سره سترګې میلاولی شي او د دوی مستقبل به روښانه کولی شي. رضاخان د یو رشتهدار سره ولاړ یم د هغه نه تپوس کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی دا خو جی بس دی د یو تاو کارونه په دې خبره که دغه دماغي حالات یې خراب شوي یو د ده ماشومان څومره دي؟ ډېره ماشومان هغه جي شپږ اووه دي. او د ده نو چې د ده په خپله دماغي توازن ټیک نه دی او نو د ده د ماشومانو د رزق مزق د پیسو د دې څه غم کېږي خلک ولې ورکوي څه چل کېږي؟ ډېر چې دغه ماشومان دي چې هلته ځان له ساخوا دېخوا کوي څوک بله څه د سرسایي مرسایي چندې ماندې دغه ونه کوي. د رضاخان یو ګاونډي سره ولاړ یم د هغه نه تپوس کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. افتخاره دغه ستا په ګاونډ کې رضاخان میشته دی د هغه دغه دماغي توازن د وخت نه خراب دي که څه وخت یې وشو که څنګه؟ واجد هم دغه تقریبا شپږ اته نهه کاله وشولو چې د دې د دغه دماغو دغه دی بل د ده سره ورونه هم نشته دی بل داسې غټ بچي هم د ده نشته دی. دی د ډېر ټایمه پورې پنجاب کې اوس دا تقریبا 3 کاله کېږي چې دلته کې راغلی دی. بل د ده بچي داسې دي چې هغه د مزدورۍ یا مطلب دا دی نور داسې د کار روزګار د هغې دغه نه دي د فیټ وړو جوګه نه دي. بس دغه ګرینډري کې پکې او داسې یو ور چاوله روټۍ دغه ورکړي بل ورکړي چا ورته کپړې ورکړي. نو دغه د روژې میاشت ده زمونږ د علاقې چې کوم صاحب استطاعت خلک دي مالدار خلک دي هغو ته د رضاخان دپاره څه درخواست کوي څه ویل غواړي؟ نو زه به هغو ته دا درخواست کوم چې دا زموږ وروڼه بهیګان چې کوم راغلي دي او د دې چینل چې کوم دوی ته دا خبرې ورسي نو لهذا چې د دې په برکت باندې چې کوم دی زموږ د رضاخان سره زموږ د دې غریب ورور سره ګاونډي سره د دې لیوني سره څنګه هغه مونږ کېږي نو چې دومره ورسره امداد ملګرو د رضاخان د زوی سره ولاړ یو د هغه نه تپوس کوو. السلام علیکم. ستا څه نوم دی خانم؟ او ته د رضاخان مشر وی؟ مشر باندې شته. ښه ته څه کار کوې؟ او هغه مشر چې ستا نه دی هغه څه کار؟ هغه هم ګاډي سره کلندري کوي. ښه نو دغه د کلندرۍ په دې پیسو باندې ستاسو د کور دا کار نو دا وخت څنګه تېروئ تاسو؟ او د پلار د علاج د چا څه کوشش کړی دی؟ مخکې کړی دي بس پته نه لګي وخت پښو ملګرو دغه د رضاخان زوی هم وایي چې مخکې چېرته دوی په خپله کوشش کړی و د علاج خو 15 شپږ کاله کېږي چې اوس د هغه د علاج هېڅ بندوبست نشته.
نو یو ځل بیا دغه سماجي تنظیمونو ته حکومتي چارواکو ته د خپل علاقې شتمنو خلکو ته یو ځل بیا دغه درخواست کوو چې که د دې کشرانو د ده د بچو د رزق غم هم ډېر زیات ضروري دی خو د هغې سره سره د رضا خان د علاج غم د دې نه زیات ضروري